امر الله صالح د دوسری حکومت په اړه سو ویل صالح څنګه دوسری حکومت نه کوي آیا صالح به د ولسمشر غنی سنگ پریک دی او کنه د چ حقیقتونه سره دی په دغه ویډیو کې را سره کتل شي خو تر اوسه پورې موزمک چینل نه وی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړي چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي ترنو لیدونکو السلام علیکم امر الله صالح وای دوسری حکومت نه جوړیږي که جوړ شو زپکی پاتې کیګم نه د افغان ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح د ولسمشر غنی او پخوانی اجرایه رئیس عبدالله ترمن سیاسي هوکړې ته په غبرګون کې ویلي په افغانستان کې یو ځل بیا دوسری حکومت نه جوړیږي او که جوړ شو نو دای به پکې نه وي ښاغلی صالح پرون یک شنبه جلال آباد کې یوې غونډې ته وویل ډیرو کړیو غوښتل چې د دې هوکړې لپاره اساسي قانون مات شي خو داسې به نه کیږي نوموړي پرته له دې چې د چا نوم واخلي وویل افغانستان کې نور د ناز او نخرو دورو ختمه شوې ده د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی او د پخواني اجرایه مشر عبدالله ترمن سیاسي هوکړه پرون یک شنبه لاسلیک شوه د دې هوکړې له مخې به ښاغلی عبدالله د ملي مصالحې د عالي شورا ریاست د هغه سیاسي ملاتړو ته په کابینه کې په نیمایي برخه او عبدالرشید دوستم ته به د مارشالۍ افتخاري رتبه ورکول کیږي تمه کیږي چې له دې هوکړې سره به هغه اوږد سیاسي کړکیچ چې د تیرو ولسمشر د ټاکنو د پایلو له اعلان راهیسې پیل شوی و پای ته ورسیږي پخوانی اجرایه رئیس عبدالله ویلي چې دا هوکړه کوم امتیاز یا خیرات نه دی بلکې ریښه یې په تیرو ټاکنو او د خلکو په پایکو رایو کې ده خو د افغان ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي دې هوکړې سره به د حکومت قاعده لوی شي خو مشري به یوه وي په دې معنا چې ولسمشر به یو وي لومړی او دویم مرستیال به یې هم یو وي او ټوله کابینه به یو مقام ته رپورټ ورکوي دا هوکړې په هغه متن کې چې د افغان چارواکو لخوا شریک شوی راغلی چې ښاغلی عبدالله به د وزارتونو په ګډون د کابینه 50% غړي معرفي کوي په هوکړه کې همداراز راغلی چې د ولایتونو والیان به هم د دواړو لخوا د یوې منل شوې قاعدې له مخې معرفي کیږي درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مرا سره تر پایه پورې کتلی وي کومه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل هم د تازه خبرونو لپاره ضرور د سره سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت